السلام عليكم زيم رزي سلطان و تاسو گوره The Tic Tac Show ما تا پتا نما لگایا را حضری کرده دا ما تا دیر خلقو مسجونم کرده و ما تا پا تیک ٹاک بانیم خلقو نانا تا پوسونا کول چوی چاچی گل کمزه که اور ولی نرازه رزی سلطان ستاسو شو ختم شوا ما رزیم شو ختمنو شو دا ستاسو چاچی لگا بیزی شوا نو ایرا زیری دا پارا ایم سوری لیکن مسافر ہے کہ خوب اسوں دا زندگی زمگا مگا خپل جاب زم کو دا ور سره پارٹ ٹائم زم کو دا زم پارٹ ٹائم چکم یو دا ساسو دا ساسو دا پارا ز کوم زکا چ زم دا پارا دا یو ایکسٹرا کوری کی ایکٹیویٹی راضی ا اٹول روز دا چا خبر دا سار وقت نو نس ما خام پورے ما جگر پورے مگا افیسو نو کیو بیا ٹریفیکو نو کیو بیا پتہ نہیں زم اری او کس دل تخپل خپل مصروفیات یا لیکن زه کوشش کوم چې زه راځم خو اکثر زما دا روټین دا ځي چې کله دبي کې یم کله ابوظبي کې یم نو چې ابوظبي کې یم نو بیا بیخي راتلی نه شم او چې دبي کې یم نو کوشش وکړم چې راشم لیکن ډېره ډېره مننه ستاسو دا ټولو مسیجونو دپاره ستاسو ټولو دا کنسرن دپاره اکثر زما په ټیک ټاک کې لایو هم چې هغې کې ډېر کسان یې هغې راشي زما په ویډیوز باندې اکثر کمنټونه راځي چې کوم ځای کې غیب ہے دی هغه زه چې دا اکثر کنه د یو زیارت نو نیسه بل زیارت پورې هسې وروز وي هغې کې چې ځای راضري وشي نو څوارلس ورځې شي. السلام علیکم چاچی څنګه یې ښه یې تاسو جی السلام علیکم چاچی تاسو څنګه یې ښه یې الحمدلله څو خبرې کوو د کوم ځای نه دلروز خان خبرې کوم د راولپنډي نه ښه جی د پنډي نه هغه لکې آو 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 د پنډي نه لکه مبارک شه نیکول دی آو جی آو بس څنګه ستاسو پروګرام شروع شو بس ما چیرې ته د کال وکړو ای قربان قربان بس ما هم داسې لګیا وم خندل مې اسې یوه یوه هفته زموږ بریک راځي او چې بیا پکې غیر حاضري وشي نو بیا دوه هفتې شي او چاچی زما تربورا نن راغلی دی واصل خان کوسل خان هغې ستا دپاره سپیشل دعا سلام وایي مننه لکه مننه ډېره ډېره مننه او زموږ دپاره هم ډېره ډېره دعا کوئ تاسو هلته کې که نه انشاءالله انشاءالله موږ خو ته وایو چې د کعبې شریفې مخې ته ناست یم الله دې کامیاب کا الله دې له ډېر ډېر د حلالو ډېر ډېر درکړي چې په موږ موږ باندې وشیندې جی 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 انشاءاللہ جی انشاءاللہ ڈیرا ڈیرا مننا چاچی جی ہیلو جو گانا خورا قوالی دا غرا تا خو لگا لگا نیو لگا ایکو مولا گولن والا کم ایوا دال کلندر چلال کلندر ستا پا میں خانا یا ما خا وم ری دا گائیس دا سی دا انشاءاللہ انشاءاللہ پروڈیوسر سے بوی سی دا سی شو جی اسلام علیکم مننا والیکم السلام زه خو اکثر زه خو داسې په بله هوا کې یم په بله دنیا کې یم چې اکثر ما نه څوک تپوسم وکړي چې پلان کې دا به ورته یم بس ما له دوه درې ګانې نن سبا په یادو کې چې زه به خو به ټول عمر ستا یم هغه ده د غزل نایت په کې یوه بله دوه درې دي هغه مې یاد یې او نور مې کومه یوه ده زه به امتاله درځم په سره ډولۍ کې هغه هم راته ډېره یاد یې دا نورې ګانې ما نه اکثر ایري وي اکثر نانې ایري وي السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي واسه چاچی خیر دی څنګه تاسو الحمدلله ٹھیک ٹھاک خبره ورته ترنګې الحمدلله بس تاسو دواګانې دي ماشاءالله دا راو راو جاوا تاسو له پټي باندې ښکارا شولې مېم کنه مزړو چې ته ښکارم نو اس کنه هو کنه ورکه شي وړه د مسافرې جون بسي او درو زم یاستر ښه جوړه ده په کار کې یو ځل راځي پټي باندې او کنه بس ما ځان له کار کتلې ده بس کار جاب مې شروع کړې ده نو هغې نه هغې داسې کړې ما کنه د ایس نشم کولې بس آفیس ته ځم واپس راځم او د شپې بس بیا دن ستړې یم کنه چې اوده شمه سلامونه مې ټولو مسافرو ته چې څومره مسافر دي ټولو ته مې سلامونه دي چې مزدوري کوې که نه نو د مسافري هغې وخت کې درته دا ټولو مسافرانو بیا درته قدر هم در شي که نه بلکل صحیح کیسه ده هسې چې ښځې کور کې ناست دي خپلې میکپ یې کوي او کپړې مپړې او دا هغې کې پته نه لګي خو چې په جاب موب باندې وشي که نه نو بیا بنده ته پته ولګي بلکل صحیح کیسه ده او تاسو کوم ځای نه ټلیفون کوئ زه د الین نه الین نه ښه ښه انشاءالله انشاءالله نه زه به بل هفتې کې ابوظبي کې یم
او بس ابو ظبي کې بغرزم را غرزم چلو یو غانا ولاګه سخه غانا یو ان شاء الله ان شاء الله دلته پروڈیوسر صاحب وي خشته شان سندره به تلګو صحیح ده اټول اټول وی چې لکه راسه اټول لکه زما شان جوړې ډېر ستړي راستړي ناستي ټي وي ته ناستي وی چې لکه خشته شان یو غانو لګي صفه داسه خشته شان یو ده مستې یو غانو لګو کنه چې اټول ور سره اټول ور سره ویلکم بیک ګایز ما ګرمه ګرمه چای رااله ما شنا چای کاوا جوړه دراله جوړه کړې ده ما وی چې اوس دې وخت کې د پيو د داسې هغه کڑک چای ورته نه وي زموږ د پښتنو د دود پتی هغه کومې اوس کله نو اوس دې وخت کې خو به ورته پته نشته په ما به څه چلو شي لیکن بیا به لاله خوب نه راځي زه وایم چې کور ته د دې ځای نه لاړه شم سیده خوټ شاور نه بعد سیده اوده به پرته یم نشنه چې داسې که نه چې شنه چې داسې یو انرژي م راځي اتلیست ما ته او اکثر داسې چلم کېږي که نه چې هغه چې کومه خوراک خوراک هم کړي نه هغه هم لږ هاضمه وشي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دی الحمدلله جی سو خبرې کوي د کوم ځای نه زه د زهر خان د کوټې نه خبرې کوم شیر خان شیر خان د کوټې نه څنګه دی ښه دی الحمدلله تا هغه شیر خان خو نه چې کوم یو چا پسې ګانه شروع شوې وه او چې تا به هر میرا نام میرا شیر خان دی خاتم وقه کنه سچ کله د کوټ یو خو چې ته کوټه یاد کې او یو چې ته خپل نوم یاد کې کنه ما ته مخه غانو رګي اسی فیورز بده ته دا غانه لګو ښا زګه چې تاسو تاسو غانه وره تاسو ورته لیدا او راځنی مې دا وایي نو کور کې پر وسو زه زمونږ کور کې کنه زه چې چاته واده لاله شمه نو زمونږ کور کې چې کوم ماشومان دي کنه تاسو په تره کوم یو غانه لګیا رضیہ گنڈوں میں پھنس گیا آگا گانا دا دا اریو اریو محفل کے اغیرہ ما دا کہ کیونکہ رضیہ گنڈوں میں پھنس گئی آگا گانا رات لگئی ہے نو تاس تاس بدا شیر خان والا گانا سوک لگئی کنا دا بیا پرمیش مجھ میں پورا کھا آو کنا نو زو چی کم یو وادل لاد شما یا چا تلاد شما چی سنگا انٹری میو شی کنا دا گانے لگو لی راتا نور څنګه حاله والدې کوټه کې دا موسمونه څنګه دي؟ خیر موسم خو ډېرې دي لکه ګرمي شپې یخني دروازې ګرمي یا؟ اره دې مطلب دا چې موسم ښه وي ښه او د شپې یخني یا؟ شپې یخني ښه دوبه کې خو بیخي دوه درې ورځې یخني ولګه اوس واپس ګرمي شوه ما چېرې په لاس کې نیولې ما چې دلته یخ دی نه نه ګرم دی زه کې نه شم څکلی ګرم دی زیات ګرم دی او زما یو ورکی نشه دا ډېر سلامونه وای دتا وعلیکم السلام سنو می دے ها راکم ماین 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 سنگه جنه سو سنگه ماین خانا اوی قربان سجوره جی مزداری مزداری کپلی اچائی خا سوا خشتا پخا پخا دخا مائن مائن لا سکے خوراک تکڑے دے خوراک تکڑ دے نو خوب نہ دے درغلے تا سے ٹیم دے دا پاکم لس بجی جی پاکم لس بجی پورا بابا سوا خشتا غٹے غٹے خبری کئی تو رسو کالوئے ماین ا مم د سو کالوي ا پینځه کالو پینځه کالوي وي قربان او ته خو سمه سکول ته ځي او کالو دی و کالو هو و کالوي سکول ته ځي ا ها نو سبا له سکول شته څه ما ځاله ته سندره ولګوا ها ها سيدا ده ته بولګو سيدا ماشاءالله ماشاءالله تا په جوړ سم د کلی ماشومان چې هغه لګ پاکستان کې چې کوم ماشوم زمونږ غدل ته په دوبه کې چې کوم ماشومان راوي کې اسې اپ ټپ چپ یا نو ولنه خبره ورزي نه چا سره خبرې کولی شي سکول ته لاړ شي ان ګوري پاکستان کې ماشاءالله ماشومان چې کنا غلګ او خيار مي تیز مي او لکه نه خپل خپل ځالم خبرې کولی شو بل سر بل سر بند سرم کولی شي
ما شاء الله ما شاء الله ماين لا خدای پاک ډیر خښتا د خښت عمر ورکی او ډیر ترقی دی ورکی خدای پاک تاسو ما شومان نو سچ بنده خبر یو کې کنه لګړم خوشاله شي او اسیم دلته اکثر چې پاکستان ته لاړ شي منو ما السلام علیکم و علیکم السلام جی سو خبر کوي د کوم زنا شهرمان خبر کوم من بار نه ہاں جی شهرمان سر څنګه تاسو کې رته ما دې انځر بل شي وای نو وای چتا بس بيزي و او بس دا غره خپو در پر ډیر زیات او بس ټي وی ډو مزه نو ټي وی دا قسم نو اوس می دا چاره دی واټو خارج میں موبائل کے نو چول ہے نو میں چاہتا ٹیلی فون کو مایرا گئی کھلا لن نہ بس بسو کو نہ اگر ٹی وی رو سمجھا نہیں سٹے اسو ہاں آو نو بس تا سو نو ہے دے رات کھپا ہو زخیر دے بس رہا لما واپس خیر دے شکر شکر دے شکر دے شکر الحمدللہ طبیعت کرے خیر دے الحمدللہ ساس صحت نے سنگ دی خیر خیر تے دل تے خوب بس دے خیر دے زیاد ساڑ رہے خدا دے خیر کئی مردل تو موزم دو بے کے خوڑو ساڑھ شتا نا خدل تا دیر زیاد ساڑھ دیر زیاد سے کم دینو تو خون نو تو مزو دو مار خا او تستا آگا تنگ تنگ نوار دا لا خطونا خطونا نرازی جی جی آگا نوار دا نو بس پاس دا مبیخ کے ناس تم نیخ کٹ کے زمون پروگرام تخا آجی وای وای اللہ زخوش الحمدللہ سو خوراتا سو خورا پس خپو کنا دیر زیاد کا پو شعبانہ و المول و ابلا جی نے اسرار کوئٹے گا اگے پسے تو لو پسے خپو یارا بس یو شغلی یو ابل پروگرام خو انمول کڑو کنا زما بل پروگرام چا انمول کڑو ہاں ول مول کڑو ہاں نور شوگانی یاد ہے ہاں نور شوگانی نشتا او کنا بس دا یو دو دری پاتے شوی دا کال رانم دیر یاد شیو متی ولادی او ابل سرے اگر کالدرے والا یاسین سے یاسین آو جی یاسین سے بو یاد چھے ہو رہا تو دے یاد چھے ہو مونگے یار کالا کالا بے ٹیلی فونو کڑے خوان دے کو آو کنے دا اچھلی مونگا دل دا پروگرام مونگا کاؤں کنے مونگے کی دیشی مونگی آز الوی چھے دا بریکارڈیڈ کو دا بکو ہم زمونگ دا پروگرام چھے کمی کنے دا دے خوان دا ٹول دا کالرانو دے صحیح جی اللہ مباد ساتھ جی آمین آمین اللہ مسمک و اللہ دی صحت در کی تعالی زمرود صاحب لا سرستاسو اثر یوسف زین صاحب لا آو جی او یہ تولو لا مسم بغم کا خبر ہے اسے زہ خیر دیکھو منگا کو قسم میں داش خلق تو ما دا شابانی لے کو دانی دب لے گلو ہاں انو ما سے دا بسنگ ملانی کی زو کھڑو پتہ پو نہ شم تا سو اخیل رالی کلی بکوست لوگوں نے منپلو دور نو لوگوں نے دانے کنے ولت ولت دے دانا دتن ور نکلے ولا پتہ نہیں چھ ورتا رسی دلی بھی ہو کنا اب بس زکہ بنی رسی دلی جگہ لکم سگا گوب نہ کہ یس نہ دغا کہ نو بس خیر ہے سب ائی بخوڑ لیا اس خبر نہ دا خیر ہے سب نہ بیا زما پ نمبر لگا کی دیش ملوشی بل ما تو شاہ بانے لکلی دی پاگا دا بہانے کنا کھولے کپڑا میں سوا بین لینڈ روڈ نہ راوڑے وا ہاں بس یقین کہ چا بخوڑ لیو نہ نو بعد کل شابانہ ارزو بھی پی لکلو بس شابانہ ارزو خیبر میں پی لکلو نہ بس اگر چا خوڑ لی دی یقین کہ اچھا خوڑ لی دی تو خوراک شیک شو چا تا پری دی نہ چا تڑ کی گی نو نہ بس زاد تو رکھ لے نہیں وا المول گنوی ولی زمون کی سما ما میرا کہ من پلی کر لی دی ہاں منپلی سے منپلی نو خو زا منپلی نو خرچی پہ ڈیر کی پا پسلو نو بانے ہو سکائی نہ کنا ہاں نو مطلب استاسو خپل کلی کی خپل منپلی باغ دے نز منگا ما کرلو لگو نی خوراک لکنا ہاں خا زان لنے کرلو بس نیکی وڑل کوتا سا ماو خوڑلو سا دا غشو اندل تا خوز منگ دیکلو کی اندوانی ہو منپلی گنی او کنا دا چیزو نه تازه تازه خوراکونه کوي بختورو او ګوره خو تاسو دغه کې خیر مشهور ده او کنا تاسو دې کنا او د چار سدی ګوره مشهور ده زمونږ چار سدی یو ګوره مشهور ده یې رضی سلطان مشهور ده الله دې بارک الله دې
دي دي بس زه شعباني دقيقه اغه ته بو شعباني ته بو همجستاني ني تا رسیدلی دیو کنه شعباني که شعبانه سره ملایوی دی کنه اخا دلته به تاسو کما دا شعرمان وی چې راغه دانی ملایو سره کنه ښه خدا سید ورته به تاسو کما الله دې یو ټکو ده سید السلام علیکم وعلیکم السلام شبانی کو دا پروگرام ګوري کنه او د نیو ته ملو شوی نو بالکل بنیم پنی مدې تر الګې دلته نیم پنی مبر الګې اوس خو ته پته مو لګې دا چې تا دا بار نینې راغلی دي شبانی وې د شبانی شبانه ارزو نوم می بلیکلې دي شبانه تاسو را به ګورم السلام علیکم وعلیکم السلام جی الحمدلله تاسو څنګه یې الحمدلله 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 یره یخنی خوشته گزاره کیږي بالکل گزاره کیږي یعنی مطلب هغه بنده چې هغه اکثر جنوري کې زمونږ کوم موسم مخو نشته کنه دا ځل نه دی راغلی لګ دا قشان نه دی چې مخ کې ولګ لګ کنه سویټر ما دا ځل لا سویټر نه دی اچولې تاسو ته پته را تاسو اوس پته نه اچولې مخ سویټر اچو ها مطلب تاسو الین کې شته بالکل الین کې شته یا دوبه کې بیخي نشته مړه دوبه کې ډېره ګرمي ده موږ افیس کې مو ایسی لګېدلې دوست دلته مې ایسی لګېدلې ده بالکل سټوډیو کې مې ایسی لګېلې ده ارځه کې ایسی لګېدلې ګاډي کې مې لګېدلې ماشاءالله ماشاءالله سو یخنه موسم دی یخنی نشته بالکل بس دا شکر به وباسو چې ګرمي عمره ګرمي نشته انشاءالله بالکل بالکل دا بس دا شکر دی او الله دې کې کنه چې لګ لګ دې روزو پر موسم خوشي کنه نو روزې به ختیرې شي بالکل بالکل ان شاء الله روجته په موسم د خیر خیره ان شاء الله بس ما لکه موږ دغه دوا کو کنه چې الله دې کې چې د روجو پورې موسم خوشي ان شاء الله ان شاء الله نور تاسو خو برابر الحمدلله الحمدلله زه بس الله کامیاب کړه خیر سره مو سلام دې ماتي او بشیر دې خجی زه دې او ابراهيم تر و تمن دې تمن تر دې اورم خجی او راځي ته تمن چا دې چې من مالو تاسو نه پروګرام مو ودی نو ماشاء الله ما شاء الله ناس کی وګه پونګه کوم موږ ناس چې را پتو سره وکړو ته پوسه پوسه کو ته خیر سره الله کامیاب کړه خیر جی جی هم نو ان شاء الله دا موږ تم دوه ځانې کوې موږ به متک ان شاء الله ان شاء الله دا سی بوګو کنه ور کو دي شان بریک په وال زه خپل چې ختمه کوم ویلکم بیک هر کله زما چې خو ختمه نشو خو تاسو بریک جلد جلد ډیر زل ختم نشو guys welcome back زما انرژي ما کنه انرژي نه دا چې نورمالي زما سونه د رزي سلطان چې سونه انرژي بیا کنه انرژي نشته لیکن الحمدلله ته ډیر نو سم خیمه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو څنګه ده خیر الحمدلله تاسو څنګه یې ټیک ټاک یې برابر څه خبره کې سبزری خبرې کوم د فجرینا سنم دې سبزری سبزری سبزلی سبزلی خاغه سبزلی سبزلی زمون د کزن هم نون دی زمون کزن هم شته یو دغه نوم هم سبزلی دی ماشاءالله ویل چې په چټۍ تر وی کوې پته دې نه لګی دا مورا چټۍ کم ځای کې رمو مورا جاب می شروع کړې ده کنه جاب دې شروع کړې اوس به درته پجړا شم نن دې ماشاءالله خسته کفری د غوړ دي مننه مې اوس به ته پجړا شم ډېر تنګ شې مې نہ وطن ته تدې کنه وی نه نه وطن ته نیم تلې جاب می شروع کړې د نو سار وختي جاب لازم ده مخه می راځم ها ها زمونږ یو مرګ اسف اسف د شاته نه پکې پروګرام ګوري جی زمونږ یو مرګ شاه حسین ناسی دی پروګرام تا ها سارا پروګرام کله چې سارا پروګرام وګو نه په جوړا شي و بو ی الله خیر ولې وای چاچی وډې رو په پس پیل دا وای چاچی د انزر ګل شو او وای چاچی د انزر ګل دی پته نه دی کی بیخی ورا کړه بس سو ګمړا مسافری ته کنه پیسې پکټو او زمونږ اسلام خان وای په چاچی می سپیشل دوا سلامونه وای وره مننه وعلیکم السلام وعلیکم السلام ملک سنگه ایت آسا ټول بس اسلام خان وای زمما په سپیشل دوا سلام وای شفیر خان وای خاجی خاجی دوانه خانانو ته وای چې وعلیکم السلام او دا شاو حسین جاری ولی
سوق جاري دا شاوسين جاري ودي شاوسين دوي ما جاړه مړا شاوسين وجه چاچی پروگرام دې خوشاله با دي دوار ران ران لکان دی ډیر سخت ډیر سخت هاو کنه تاسو څه کوي فوجي رکی مونږ فوجي رکی دلته کې شریکره باغی کیو خا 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 ا واپس دې کارونه خا په مزو کې بس خا په مزو کې خا په مزو کې اغه ازمو اکثر چې څوک چاته وي کنه ازمو دي پښتنو کې اکثر دایي کنه مزه دی وکړه لکه مزه دا مزه دی پتن در تیوري او کنه زه چې اکثر ګاډي کې ناشته مو لایو کوم نو مات اکثر خلک چاچی مزه دی وکړه وب کنه او زمو غالي استاد مو په چاچی می سپیشل دوا سره مایا څوک وي علي استاد ها چلو تاسو ته باټول ته غانا پلی کو ها کما ما مخ کدان نه اورید دروغ باندې موږ د دوبای پیدایشی وو موږ ټول موږ دغه شان مکس موکس پښتانه یو نو موږ اکثر اردو غانې ډېر اورېدلې دغه هم ډېر اورېدلې ما پښتو غانې په دې زیات نه اورېدم ما به دې کدان مودرن دغه نشته دانشته پکې هغه نشته چې بیا ما غزل نه یې تولیده او بیا دغه غانې مې اورېدې مردم وای الله نو دا زموږ پښتنو غانو خو بلې بلې پکې دي السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کې ودا کوم زنا احمد جی افغان ما دل ان جی احمد جی افغان ما افغانستان ها ها د افغانستان ال کسینګ ته الحمدلله تاسو احمد علی تاسو نو احمد علی دی کنه واو واو او جی او جی څنګه چل دی الحمد لله خیر تاسو الحمد لله الحمد لله پروګرامونه ګوري وا پروګرامونه ډېر ګوري ها نو ما پروګرامونه ګوري مونږ پکې نه یو ګوري ها وا ولې نه نن سبا کوم یو پروګرام تاسو وخت دی مسه ټول هم خو تاسو ټول راځنه ما چې خسته دي او نه ما ټول پکې یو بس پکې زه ما ته خدانه ټیم نه ملاویږي اوس نو ځکه ته خلکو نه ته پوښتنه کوم پروګرامونه کیسه چل دی څنګه یې ګورې څنګه پروګرامونه ګورې کم یو شی پکې اوس نن سبا کې خو خوان کوي دا څه د خبر نیو زه ټول خبرونه ما ته لاخولې دي نو الحمدلله د خبر داري کنه چې زموږ خپل جبه د خپل لکنه ګرانه جبه د زمګه نو هغه چې خپل بار ملکونو کې او یا خپل ملکونو کې او نو خپل جبه سه په بنده باندې خلګیا او کنه په خوږه وخت کې ریلیکس کې ناراضه او اسی باندې ریلیکس شي او خان دی لګ لکنه ار یو شی د خپل خپلوانو چې ویني کنه او او خبر سره خو زموږ خپل اسم لکه کنه مینم بللا او زموږ خپل د کور لکه خاندان ورته وي خپل فاميلي ورته وي وو تا ته نه مې ارسته او مکوا ها دلته زله ګیمه کالر سره لګیمه شاته نه ته اسف لګی دا او مونږ د فاميلي یو او ته زما فاميلي نه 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 نو ګورې پوره دنیا اخوا دی خوا شي خو اسف نه بدلیږي اسف خپل انپوټ خامخا ورکوي ارځه کې السلام علیکم وعلیکم السلام جی څه خبره کوي محمد امین خبره کوي د املکوین شارجینا ها محمد علی د املکوین نه محمد امین جی خاجی خاجی څنګه لکه الحمدلله خیرت دته څنګه وسی وي الحمدلله څه کار کوي په باغچه کې وو باغچه کې ښه د څه باغچه ده په دې کې سبزیان دي کجورې دي هر قسمه ها ها مطلب اول دا مکس دی ها موسم حساب سره یا جی ها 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 مونږ یو ځل زموږ یو پروګرام هم د اختر پروګرام کو پته شه سو ناغه مونږ راشن چې دا د دې تلو کوم ځای ته تلو مونږ تاسو سزا یې نو ته تلو ناغه ځکه مونږ ډېر باغچې لیدلې نو سب خوان دې کړو
دلتم چکر راولے گوئی کابرتا اخو دی چیز داس اس پروگرام جوڑ کی کنا اکثر دی باغیچو زینو کدا مجلسو نڈیری کنا جی جی آو نمبس آگا یو مجلس کی داس سم خشتا پروگرام دا اختر او ډیر خوند کړو ال تیر عالم له دی ګونه می ګونه سم پخ کړو ډیر خشته تنظیم ډیر خوند کړو هغه ورځ جی زمنګ سره مرګری دی ډیر کې را سره ناسي جی ا ناصر دی ها پندخانه جی صاحب دی ها جی او فرهاد دی ها جی باچا دی ها جی او یو زمنګ مشر اجی صاحب دی ا مشرم نم دی جی جی عبدالکریم اجی صاحب خاجی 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 آو جی نو مشر ستاسو کی مشر دی کستاسو بانی بوس دی نا زمانگا بوس هم دی ولکا مشرم دی دوان دی دوان دی آ نو داغا پا مخیرہ سے با عدب باندی لگی ہے خبری کیا با عدب ناس دی کنا منگتا یو سانگ بے پلیکا خاجی سانگ بدر تپلیک بلکل سانگ بدر تخشتا شان پلیکو جی جی نانا ماشاءاللہ خبری خدیو نانا ماوشی زماشان اوم خلقشتا سانگ بدر تپلیکو اوبر ڈرنک کے زمان کور کدا خبری دیری گئی اوما پر اکثر خان دیو نمون چی دا کم یاد دی زینر با ماشومان پاکستان تلار شو کنن نمون اکثر دا آشان خبری کو دیر لاؤڈ و چغی ما وخا نمون دا اکثر دا لاؤڈ باکی زینر تیز دیر لاؤڈ چغی بنا وخے نور سو بیو سیڈ ڈاؤن شے سلیپ شے اسلام علیکم وعلیم سلام چاکی زنگی جوڑے پا خیر آو جی الحمدللہ تاسو سنگی ہے خیر خیر الحمدللہ اکلاک جوڑتا سنگے جوڑے بخیر ہے الحمدللہ الک کم زینا خبری کیا ہے سو خبری کیا ہے کوٹی نا خبر کم تا سنگے جوڑے بخیر ہے الحمدللہ تا کم زینا کوٹی نا کوٹی نا کوٹی نا تندہ زیارت نا خبر کم دے شایستا پروگرام دے دے شایستا خوان کی زنگم پختنا شایستا جوڑ کرے دے مننا مننا الک بس دا دلتا چھے پروگرام رلاشا منو ماند پخپلا پختو آری آشی واپس را یاد چھی سنگی جوڑ بخیر ہے آج نئے مسافر ہے کہ نور سوک در سر پختو کی خبری نے کہ تش دلتا مگرازو دلتا دیر جی ہلو ہلو نن دیر فیسا پروگرام دے دیر فیسا خون کی مننا مننا لکا خشتا گانا ہو لگا دیکھ دی بلکل خشتا شان گانا بدلتا لگو لکا یا خشتا شان دا درز دروز والا گانا ورطا لگا وچا اٹول خوشا لشی داشت یا درز دروز والا ورکی یا درز دروز اکے چلگا اٹول دا اٹول چھے دیرو کم جی کم الکان ناس دی اور پا بارم ناس دی اور ٹول ناس دی چھے سما ٹول رو چچی اور دوز دوز شروع کی خیو کال موال اسلام علیکم ہلو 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 اسلام علیکم وعلیکم السلام رحمت اللہ و برکاتہو چاچی پا خیرونو پا خیر پا خیرونو پیر سیب سنگے ہے برابر ہے آو جی پیر سیب دیر مدپس ہاں ویم دیر مدپس دیر مدپس خونے میں خوکا لکوم بیگان سا تا گل سرگا گیر دلیم مزپا کنیم کننو زمان دا پر دیر مدپس شو کننو بس بچه جواندی جو بس آو بلکل سنگه یا تاسو الحمدللہ الحمدللہ جندم خطیری گی روزم خطیری گی الحمدللہ الحمدللہ نالا میرا بانی جا اللہ رحم دل الحمدللہ سنوی تازہ تازہ ستاسو پروگرام گورو پروگرام دیر تازہ ویس تازہ پروگرام گورو زمون پروگرام دیر تازہ دی بلکل آو اسپانی سب دے سیبتا آدھے اما خیتا سکرین تے راولے دا ترگور راولے دا ترز دا اسپانی سب دے سیبا جی حالا آو زمان دا سپیشل دوا سلام ملا زمان ملا لاتا چا تا ستاس بیروز بایی تا طول مزبانان تا سپیشل دوا سلامونی ویم دالیت نرهی پر آدام خام آدھا کمری والتا لر بر پختانو تا رو دین کی کتون کی مسابر تا رو گلار کالا راید
او احمد الله لا تا او بل دغه علي محمد لا تا سپیشل دوا سلام نظم دیوال دکنه وعلیکم السلام او رشتہداروند خپل کسته نه پردې سملې جما طرف نو سپیشل دوا سلامونه جما قالدري چې سونه مسافر دي په سعودي عرب کې کو په دوبه کې پار دي کې مو سپیشل دوا سلامونه ټول مسافر وته پاکستان کې دن سونه مسافران دي او دا ټول مسافر د پرزم د طرف دا یو سندره ناګه خوب راغې ناګانا ویلکم بیک گائز ناګانا مال اسویلې راغې او ناګانا دی کیمرا چالو کړه اینڈ آئی واز لائک اوه مائی گاڈ اٹس اوکے اٹس اوکے اٹس اوکے نو مالا بس وی خشومه واپس وی خشومه زه بونه زه ماته دی بوهه او ماته بابا ونه و دا اسف دې ځکه بن کو ښه چې کله ناشته مچ دې دې ام سی آر باندې نه ناشته السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه له هرني الحمد لله سو خبرې کوي دلا وادي شیش نه خبرې کوم ولا حسین مړا ولی مړا اوس بخان دی نه د جینا کو خندا بسی ا نور خوي الحمد لله لکه تا خو سنبال ته دی الکان بده سم تنکړي کنا صحیح البوې صحیح البوې سونا الکان دی په دې आवाज باندې ځان لمین کړی دی دوکا کړی دی ما تو کلی کې ودل څه وکیږي نه نه کیږي خپه کیږي نه رانا او کنه نه اکثر لکه نه فیک پروفایل بنده جوړ کیي الکان سره خبره را خبره کوي گیفتونه ته علی خوراکونه په ځان لډیلیور کوي څه څه دې کړی دی جلوډه کې جلوډه جلوډه ته خلک ډیر کې ها او دوکا کومه بیلنس ته اغشتې نه نو جن کو جن الکان چې جن کو شان خبرې کوي نو تاسو ته پته مې چې الکان په څه خوشاليږي کنه او بس په دې باندې له وخت یې نو پیر یاسین صاحب ته زموږ طرف سلامونه وایې خاجي هلو هاو جی هاو جی ا سیب به نن ورو کې پوت واغم سلامونه او بهروس ته سلامونه زموږ طرف خورشید شهو خاجي ابو نيري صاحب خاجي او تاسو ته نور مرګل ټول ته زما تر په سلامونه دلته زما مرګري ناسي ټول پروګرام ګوري خاجي خاجي سامي الله خان ګيري بابر خان ګيري جی کنا ها او سيانا خان ګيري او مزمل خان ګيري ها جانزيب خان ګيري ها او حارث خان ګيري ها او شيرالم خان ګيري دا ټول پروګرام ته ناسي ټول ټول خانان ناستي او عمان کې کسان نه پیر یاسین صاحب هم خوشته خبر وکړي ها زما طرف نه سلامونه او غانه او تپلې کې چې خوشاله شي ها جی بالکل بالکل بس پروگرام اخره تر رسو نو یو اخره کې به ته یو خوشته شاندا سي مست شانګانه به درته لګو ښا دا سی بوګو غنه زکه چې موږ سره دا اخري مړلې کالرز دی نه اخره کې به موږ غانه چلو السلام علیکم السلام علیکم جی سو خبرې کوي دا کوم زنه اسلام آباد له خبرې کوم ها او سو خبرې کوي اسلام آباد له هلو ہاں جی ہاں جی ته کوم ځای کې ناشته اوسه اسلام آباد له خبرې کوم او لیکن دا شاته د دان شور ولې دی نه جوړ ټي وی لګولو دا आवाज زما ما جوړی چې ته پته شې څوک څنګه له خزا ور سره ناستره ها زما आवाज نو ما دا ستیزه تیزه خبرې دي دا څوک خبرې دي دا شاته دا څوک څنګه له خزا ناستره هغه ما ته پته نه لګیدا چې ټي وی لګول او زما आवाज راتلو مطلب تاسو ما ته لګوي کنه چې دا سه خشت आवाज مې دي السلام علیکم تاسو السلام علیکم ہیلو ہیلو ہیلو
کالرز کالرز ډیر کوشش هم کو چې سونه غشتي شو هم غشته او چې ټیم ختم شو داسې به وکړو کنه چې لکه اجازت به دنوالو وه ماشاءالله ماشاءالله خوند یې وکړو زه په ډېر خوب کې راغلی وم زه ډېره ستړې راغلی وم لیکن ستاسو خشته خشته کالز وه او دې سره بنده هسې را تازه شي ما وی چې بس کېدی شي زه به ستاسو دې پروګرام کې به پته نه شته چې زه اوده به پرته یم لیکن الحمدلله ټول یو نه ایک سے بڑھ کے ایک ورته نه ویه ټول داسې کالرز راغله ډېره ډېره مننه او ډېره ډېره شکرونه به دنه وباسم کنه چې تاسو مالا دانه خشته خشته خبرې راته وکړې او مس کوی مې چې زه نه یم او دغه شان د ټول هر یو سوشل میډیا نه زموږه پورا خیبر ټی وی خیبر مډل ایسټ انسټاګرام فیسبوک هر ځای کې چې زموږ چینل چلیږي دغه شان مینه هغه ځای باندې مینه راکوي هلته موږ ډېرې ویډیوګانې را ویډیوګانې اچو پکچرز اچو کمنټس پکې اچوي انشاءالله انشاءالله بل زیارت لا ملاویږو سیم ټایم اتنی منو نه سنه نیمه بجو پورې ټیل دین الله حافظ.